الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دويم خليفة راشد عمر بن الخطاب رضي الله عنه سيرت بين يدود الله رب العزة بتوفيقه ورحمه وكرم سر او دا باغ مبارك السلسلة كي ديار لسم بيان دي دا عمر بن الخطاب رضي الله عنه بصفاته كي يوجد صفات داو چي اغا دا رسول صلى الله عليه وسلم پا طريقه دير مضبوط قد دا طول صحابه الكرام او دا امت دا عام و نیکان و بندگان و صفت دي دا طول دي وجه دا رده واضح دا یو سره دا آگا وقت پوری دا مرتبی تا نیشی رسیده چه سو پوری دا اللہ بندگی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقه نیکلی دی خبری وضاحت تا ضرورت نیشتی یعنی دا منلو خبر دا چه ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دو مگر سڑے دے دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تابیداری نکوالا یا عمر شو یا عثمان یا علی رضی اللہ عنہم یا نور صحاب کرام بیا بسی تابعین بیا دا امت علماء نیکان دا خو اللہ رب العزت چی ورہ کلی دی دا پارنو دا اللہ پا علم کیوا چی داگ خلق دی چی دوی با دا پیغمبر تابیداری کی پتشو قیسو سک دا غزیتا نرسی چیسی قیسی کی عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ پی پا آغا کسانو کی دے چی آغا دیر سختو پی دے باب کی امام احمد یو حدیث روڑے دے دے یعلا ابن امیہ رضی اللہ عنہ آغاوی چی ما دے عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ سرے پیر تواف کو نو کل چی وی فلما بلغنا الرکن الغربی کل چی دا کعبی دا گوڑتا ورسیدو چاگی تا غربی وی لکی اللذی یلی الاسود حجر اسود پسی چی کم گوڑت حجر اسود رازی حجر اسود نمخ کی رکن یمانی دے اگی بسی حجر اسود دے بیدا بل گوڑت چی کل دیزی تا ورسیدو نوی ما دا اگر دا لاس راک کودو لیستلیم چی پتا گوڑت بانی لاس راک آکی وی ما تاوی چی سی چل دے وی ماو توی چی علا تستلیم پا دی گوٹ دا کعبی گوٹ تی پا دی لاسرا کاغا دیتا لیکن سنگ چی رکن یمانی سر حجر اسود سر کی وی ما توی چی علم تطف مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر چی دا تواف کرے وی ماو توی چی آو وی افرائیتہو یستلیم هذین الرکنین الغربیین تا لی دلے دی چی آگا دا دی دو گوٹونو سر کم چی راجی رسود نباد دے بیا پا دی پسی چی کم دے دی سرم آگا سکڑی دی سکی چی رکن یمانی آجی رسود سر کڑی وی موتوی چی لا نا دی سکوی ندی کلی وی چی افلیس لک فیه اسوت حسنان تا دا رسول صلی اللہ تابیداری نکستا نمونہ ندا وی موتوی چی ولی نا نو بیا زروان شسی دزا دین واضح کی گی چی دا سڑے دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا تابیداری کی دا غب سنو تو سمرا سخت او زی بار بار دا خبر کوم دی پلو خلکو تزمنگ دا پا دی بری صغیر کی دا قیسہ چلی گی دا گا ملکولی چی دی دا پاکستان او خواہ و شاد عوام لپری دا مولا با دا خبر کی نوی سی چلو شو سکو پری او کو تب او توی دا ذکر نیشتی دا کم ذکر چی تک نخو اللہ یادی شیطان یادی ایو کس خبر کولا ما وریده نووی چی دا ننسبا دا باز خلقوی چی دا کار نیشتی و دا ذکر نیشتی و دوم را ذکر نیشتی او ایده دین خنده چی و سڑه شراب سکی و دا ذکر که پا کئی دیکن او دا سا خبر شوا دوست دا بل طرف براتاو شی پا دیبانی عامی خود دوکه کی گی دوکه کی خوزی دی مولا تا حیرانی جدا دی دا سن خبری که
اوس یو سړی تا ته دا وایي چې د ورځې شپږم مونځ دی، تا به رد وکړو چې نه شپږم خو نشتی پنځه فرض دي. بل راغی تا ته وایي وي د شراب وسکو نه ښه نه ده چې شپږم مونځ وکړي، د زینا کولو نه ښه نه ده چې شپږم مونځ وکړي. موږ ورته وایي نه، څنګه چې شراب سکل نافرمانی ده دغه شان د شپږم مونځ شریعت کې راویسته دا هم د الله او د الله د پیغمبر نافرمانی ده، دا عبادت نه دی. اوس که څوک دا کار وکړي، لاړ د کعبې دا یو ګوټې لاس یې پراخ کړو ده او ښکلې کړو، بل ورته ووایي چې نه وروره دا نشتی. دا موږ باندې ډېر کسان دا قسمه رد کوي، هله که نو سي چیرېږو خو د الله کور دی. نو یو سړی مسلمان دی، مین دی په الله باندې، د محبت د لاسه لاړه وي ګوټ باندې لاس راخ کولو، تاسو مړه سړی بالکل ستا غستو ته نه پرېږدئ. نو دلته عمر ته وبیا سوی رضی الله عنه، او د هغې دې جواب ته وګوره، وی تا پیغمبر لیدلی په طواف؟ هغه وی او وی دا کار یې کړی دی؟ وی نه. نو وی ته څنګه کې؟ بس خبره ختمه شوه. موږ د الله بندګان یو، بیا دې بندګانو ته الله یو نمونه رالېږلې ده چې ده ته ګوري او عمل کوي. د بنده دا اختیار نشته چې دی پکې زیاتې او کمې کوي. حتی چا ته دا وایي چې یاره د کعبې د غلاف پورې دا ځوړندې ده، او یو پاو سات او شل منټ او ګینټه او دلته دا جړه ګانې او دا اوښکې او په دې سړی پروتي نورو ته لارم بند کړي، دا صحیح نه ده. یاره صحیح نه ده، او صحیح خو د الله کور دی. نو دلته بولم جواب دا ورکوي چې ته د رسول الله سلم نه زیات مینې د الله په کور، د صحابه کرامو نه ته زیات مینې په کعبه باندې؟ نه، هغوی دا کار نه دی کړی. او ځکه مشهوره خبره هغه دا چې هغه ورځ چې کومه خبره دین وه هغه نه نوم دین دی، او په هغه ورځ چې کومه خبره دین نه وه هغه نه نوم دین نه دی. موږ د ځان نه پکې زیاتې نه شو کولی. صحیح بخاری صحیح مسلم کې حدیث دی د عابس بن ربیعه نه، هغه وایي چې د عمر بن خطاب رضی الله عنه بیانوي چې هغه یو پیر راغی حجر اسود له ښکلې کړو، وی بیا دې حجر اسود ته ولاړ وته وي انی لاعلم انک حجر لا تضر ولا تنفع، ما ته ښه پته ده ته یو کاڼی نه چاله فایده ورکولی شي نه نقصان ورکولی شي، خو که ما چېرته رسول الله سلم نه وېرېدلی کنه چې ته ښکلولې ما هم ته نه ښکلولې. د دې نه دوه خبرې راووتې ګوره، یوه وی که پیغمبر نه وي ښکل کړی کنه ما هم نه ښکلولې، تابعداري د رسول الله سلم. دویمه یو شي ته چې مقام ملاویږي کنه هغه اله ملاویږي چې شریعت ولا مقام ورکي، یوه بل هغه مقام هم په حدودو کې دننه. موږ د حجر اسود قدر کوو، موږ د حجر اسود بعض فضایل چې صحیح حدیثونو کې راغلي هغه منو، موږ حجر اسود ښکلو، موږ ته اشاره هم کوو، موږ دا کار سنت هم ګڼو عبادت هم ګڼو، الله ته به ځان نږدې کوو. خو د دینه اخوا موږ حجر اسود له دا مقام نه ورکوو چې دې کې برکت دی او دا د خلکو بیماري ښه کوي او په دې چې لاس راکاږي او په بدن یې راکاږي نو دا وشي او دغه وشي او داسې وشي، دا له ځان نه پیسې دي. دلته عمر رضی الله عنه ما ته پته ده چې ته کاڼی نه فایده ورکولی شي نه نقصان، خبره ختمه شوه. نه تا کې فایده شته او نه تا کې نقصان شته، خو دا مقام چې وي تا ته میلاو شوی دی هغه دا چې رسول الله سلم ته ښکل کړی. دا دلیل چې عمر بن خطاب رضی الله عنه د سنتو سو د سنتو ډیر پابند. امام ابن ماجه روایت راوړی، امام ابو داود هم راوړی دی. عمر بن خطاب وی فيما الرملان الآن وقد أطأ الله الإسلام ونفى الكفر وأهل کله چې عمرې له لاړ شي او طواف کوي کنه نو په اولنۍ درې چکرو کې رمل کول د سنت طریقه ده، او سنت طریقه چې ورته وویلی شي معنی واجب نه ده. رمل څه ته وایي؟ چې سړی نږدې نږدې قدمونه زر زراوي، یو منډه ده منډه جدا شي، یو نږدې نږدې قدمونه اخیسته او سړی تیز روان، د سنت طریقه ده. نو هغه دا وایي چې اوس دې ته څه ضرورت دی؟ یو سړی دا ویلی شي چې نن دې ته څه ضرورت دی؟ دا خو کله چې صحابه کرام رالو مکې ته عمرې له راننوتو
او د مشرکین سره معاهده شوې وه، روان کال له هغوی تاسو عمرې له راځي، مسلمانان رالي عمرې له. نو مشرکانو دا خبره کوله وي دا د مدینې بیماریانو او تبې والي دي، دوی نه سا د موتې دی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم امر وکړو چې په دې اولني درې چکرو کې رمل وکړي. دوی ته پته ولګي چې ګوره موږ اوس هم ښه جوش او جذبه کې یو، دا ستاسو غلط فهمي ده. عمر بن خطاب وایي چې سړی اوس دا وایي چې اوس دې ته څه ضرورت دی، اوس خو الله اسلام له عزت ورکړی دی او کفر او کافران یې ذلیله کړي. بیا به خپله وایي و ایم الله، زما دې په الله قسمي، ما ندع شيئا كنا نفعله على عهد رسوله صلى الله عليه وسلم، زما دي پالا قسمي چې یو کار ما د پیغمبر سره کړی کنه غزي چرته نه پرېدا. اوس اگر که اسلام الله عزت ورکړي ها، خو بیا موږ پاګې باندې عمل کوولې، ځکه چې پیغمبر سره سره وي دي. دي ته وي تابعداري د رسول صلی الله علیه وسلم. یو تابعداري زموږ په ملکونو کې تب در رسول صلی الله علیه وسلم حدیث بیانه او دیو ته مذهب بیانه، تب در رسول صلی الله علیه وسلم حدیث بیانه دیو زمان مذهب جدا. او جیب مذهب دی چې در رسول صلی الله علیه وسلم د حدیث په مقابله کې، تب ته حدیث بیانه دیو پلار، تب ته حدیث بیانه دیو مولای صاحب صاحب یاک صاحب کله پښتانه ملک علاقه. یو د تابعداری دی، یو تابعداری دی سی لکه څنګه چې عمر بن خطاب رضی الله عنه. امام بخاری او روایت راوړی دی دا ابو وائلنا اغوي وي شيبة ابن عثمان ما تدقي سكة ولا عمر بن خطاب رضي الله عنه ورز ما سرنانسو او دايما توي شي زما دا ارادة دا سو بيري دا ارادة كري دا شي الا ادع في الكعبة صفراء ولا بيضاء الا قسمتها بين الناس، چې دی کعبه کې دننه چې دا څومره سره زر او سپین زر پراته دي، کعبه کې دننه سره زر سپین زر پراته وو، نو داسې زړه مې کېږي چې دا روانه به په دې خلکو کې تقسیم کړه. وی ما ورته وي شیبه ورته وي چې دغه ته مه کوه، قد سبقک صاحباک لم يفعل ذلك، ستا هغه دوه ملګرو هم دا کار نه دی کړی. رسول صلی الله علیه وسلم ورته یادو ابوبکر صدیق رضی الله ما غدوي هما المرآن يقتدى بهما، اغا اغا دو سړي دي چې دا کوئی تابعداري په کار ده. او دې خبرې نه کولای شو، مقصد دلته دا دی وي اغا اغا دو سړي دي چې دا کوئی تابعداري په کار ده. حالانکه علماو دلته دا خبره لیکلې ده د دې روایت په وضاحت کې، لکه ابن حجر هم لیکلې ده خبره وي که عمر بن خطاب دا کار کړی دا کار څه حرام خو نه، کار جایز و. لکه ګور رسول صلی الله علیه وسلم یو څو کارونه نه دي کړي، د دې د لاسه نه چې دا کار ناروا دی، د دې د لاسه چې د خلکو نوی نوی اسلام قبول کړی دی، اوس به د دې نه بله مسله جوړه شي. لکه یو پکې دا وه چې عائشې ته ویلي و رضی الله عنها، وی عائشې که دا قریش د دوی د اسلام لا تازه نه وی، نو ما به دا کعبه په هغه زړو بنیادونو جوړه کړې وه. خو دې څه ونه کړه، ولې چې دا خلک نوي دي او پته لګي اوس به نور نور څه وي چې د الله کور یې وران کړو، دا یې وکړو او دغه یې وکړو او داسې. بیا وروسته عبدالله بن زبیر کعبه په زړو بنیادونو باندې جوړه کړې، نو که چېرته عمر رضی الله عنه دا کار کړی وی، روا به وي که نه روا به وي؟ روا به وي، د کیس نشتی. دا انفاق جایز و چې اگر اغستی وی او د مسلمانانو کې تقسیم کړی وی، خو نه وی چې دغه دو کسانو دا کار نه دی کړی زه یې نه کوم. تابعداري مه مخکې کېږه، دلته بله فایده زموږ دپاره د مشرانو نه مه مخکې کېږه. دا یو نیم سړی دی چې لږ ډېر دینداره شي، بیا دومره ټوپونه وایي چې داسې د دې امت د دې غټو غټو علماو امامانو نه مخکې کېږي. او دا لې چې کله سړی تقوا په سر واوړي، تقوا له مزه کوي چې حدودو کې دننه، خو چې کله په سر واوړي نو دې بیا نوري نوري شروع کړي، مشرانو نه مه مخکې کېږه. او دا ادب زده کړه د عمر بن خطاب رضی الله عنه. نو دا هم دلالت کوي چې هغه د رسول صلی الله علیه وسلم د طریقې ډېر پابند و. صحیح بخاری صحیح مسلم کې یو حدیث دی د عبدالله بن عمر رضی الله عنهما، و عمر بن خطاب رضی الله عنه یو پیر د جمعې خطبه کوله، اذ دخل رجل من المهاجرين الاولين من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم،
پدی کی یو کس راغے د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا ملگرو کیو پا اگر پوخانو مہاجرینو کیو او پا یو روایت کی دا نوم خوازیہ راغلے لے چی دا عثمان بن عفان رضی اللہ نو عمر و تاوازو کو خدبی پا منسکی وی ایت ساعت هذه تا سا ٹیم دی دا راتلو ٹیم دی یا تلی وقت او گورا مانا دے چی اگر لیٹ شے ہو نرانا نوت ناگو تی انی شغیل تو ز مصروف شے ہو سکار را پیخ شے ہو او چیز دا بازار نا کور تو ورسی دا دگا ٹنکی ما ازان واوری تو مکی بنیم پوشے فلم ازید انت وضعتو نو ما صرف چار دامو کو را منڈی نکلی یعنی دگا ٹیم پا کما تو ملوشو چی ما ازان واوری دو لکھ داخو ٹیم دی بس او دس چار دام میں اوکو رانو عمر وطوئی والوضوء ایضا خب یا چار دام دی اوکو وقد علمت ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کانا یأمر بالغسل لو تا تدبت نیشتی چی رسول اللہ علیہ وسلم با دا غسل امر کو دی جمعی بورس تا بیداری دا رسول اللہ علیہ وسلم اگر تی با دی بانی زورو نوار کرا بعض علماء دی حدیث ندا مسئلہ ثابتی وی دی جمعی بورس غسل لازم دی لیکن دا خمان خپل زینو کی دا مسئلہ ذکر کردے و تحقیقی قول واللہ عالم زمان پیزر مطمئن چی بکم قول دا اگر دارے چی دا جمعی بورز غسل قول سنت طریقہ دا او دا حدیث پی دلیل دی پیزر مطمئن دا بیسنگ دلیل دی دلیل پی بدی دا چی عثمان رضی اللہ عنہ دی لام بری او دا شردامی کورا نیو سلی بما تدوی چی ولی عمر ولی زورا نور نکڑا نخو عمر ولی زورا نور کردی چی غور کار دینا پاتی شدی کسی دی لیکن مخوی جمعی پر از غسل کول سی دی سنت دی او تیو سلی تیو رز داوی چی لیکن تولی نا غسل نکی نخو بلازم ستا مطلب دانی چی غسل لازم دی مطلب دی چی دی غور کار دی تولی نکی بلدہ چی پا عثمان رضی اللہ عنہ بانی پا دکا طول صحابہ کرامو کی چارہ دو نکو چی تا سنگ واجب کار پر خو دیری دا دلالت کی بدی مانی چی جمعی پر از غسل کول دا سنت دی خسیب دا مسئلہ تی رووتا چی عمر رضی اللہ عنہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیر سخت تابیدار او دا گب تابیداری کی سخت بلے او مسئلہ تی رووتا دیر اگٹا او دیر اہم اگر دا چی انسان کمزور ہے دی انسان کمزور ہے دی دیر نیک عمل سڑے کرے اگر تا وزر را پیش نو بخل کو بدگمانیانی مکوی خوا دا منگا دا پختنو پا معاشرہ کی دینداری کولیم دے گران کار دا او بیا چلا دیسے مقام دے لگو چھتو کنا بیا خو بس دیرش گنٹے پا او دس کیو سی معمولی اخوا دے خوا کدیو کرو او دا سی ٹاپی با دبانی بولا گی چھ خیالی دے وی شیخ سب تسے ٹیبرا کا منزل خد دے پخپلا رامنڈی وی کلا چی کلا امام خطبہ ختم کی خو نا شیخ سب و مبتی سے بدا تو بجونا بجومات کی نیسی کچر تیوری دی چی منظر نر اس خد دیم را روان دی دیم تک تیم را روان دی خطا تو دا اس نو کلا انسان دی اگر در قسم اوزر رات لیش او خد دیندار کس بی عثمان بن عفان و بارگی تو سو ہے چی دیندار دی نو بی دیندار سوک تی انسان تو اوزر را پیر شی کلا بیمار شی کلا خوب شی کلا ستڑی کلا بچی کلا بازار او دا بازار نه لیټ تلی وی چې دا بازار نه کور تتلم وی دا زه پوه شوم چې دا خو ځای نه وو ټیم شو نو په خلکو بدګومانی نه مکه او دا خلک چې کمی کنه دا نیکان په معاشره کې دم انسانان دي دوی مزړه دي دوی مخایشات دي دوی بچی دي دوی دا بدنوم د اډوکی او د غوخې نه جوړ دي او چې سړی خبر شي چې راغه پلانی لیکن اکثر بریدی سے کہ اسے عالم چاہ کرے میل مشو سفر کی سجی تلاڑو میل مشو دب اس طول اشپا دا راڈار لگو لئی چی دے تاجود لپاسی کے نپاسی خاک تاجودی و نکرو او چی سوک رازی دا قسم بینی او ایزے پیش رو راگلو دل تک دو اولنی خبرہ تکے
من خجوب الذي ما في كي ده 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 ما بدي من خجوب الذي ما في كي دائما واجب دي ده نعم سنة بريخ ودي سي جدوشو دريما فسفر كده ستڑے بھائی پردے زی دیسی نہیں سن چخپل زی کلے سڑے ستڑے شی وگئی شی تگئی شی وقت نہیں معلوم دیر مسئلے رازی بلزی کی نو لگے گزارہ کھوئی لگ سکوئی گزارہ کھوئی او مزلہ دام اعتراض صحیح نہیں دیکھو لے ابیام چیو سڑے بڑی رکھر ٹوچھت مرتبہ کی اوچھا بھائی اعتراض کی دیل ابیام مزہ کئی زا نو پخپل دے اسڑی دگ آئی لی چاگا پینزے وقت موز با جمعات کی صحیح نیشے کوئے او دے با میں اعتراض چانا با تپوسی کی نیکمل سڑے با او دے پیرو رز دا ستا سکھو با جو روجی آگاوی ننن میں روجا نشت روجا نشت بیا با دے شروع او دے روجی نویسی او دن تپوسو کا دے رمضان دا روجیم دے پا دیسی پورے کی لکا ساتی پا دے خیلی رزو کی وطو والے خود دے پا بلے اعتراض کئے لیکن انہیں سنت رو جدہ اوہی نہیں ہو سی چلو شو او کی دی شیری سی نہیں نہیں ہو لی اوہی سرے نہیں سی نستا پا کی سوئے مدا سرے نہیں سی نہیں اللہ ہی نرانی سی پا دی تسو کی جی تیرانی سی او کڈیر زردی کی گی دی نصیحت نورت نصیحت ہو کچی دا خواہ عمل دے عجر پہ اللہ ورکے او بس خبر ختم ہو نتخو خلکو تے اس بیانے بیا کہتے چرتے ہوئے کہنے چیارا کا پلانے ندے بدا یہ وقت کے لئے سوچھل کی پلانے ہوئی منگے پیجن سڑے ہوئی جو گرے ولیاذ باللہ فحاشی کینی ولی دے کچرت نشو کی سنگ تے سیڑ تکی سنگ سی چل دے ہوئی دے پیر دوری جو جب ننیس اللہ پا بازو خبرو منگ ندر آئی نیسی دے بلی گیتا سر وہی صاحب نو دا خبر یاد کئی دا دیندار خلق چی کم دی اللہ والا دام سی دی انسانان او بلا یو خبر کی شریعت گنجائی شور کرده دی چی مرزی دی دا که که او کنه که اغوی زیدکو ما او تالا کو شریعت دا اختیار نی را کرده چی منگو لگریوان تلا سواجو چی دیولی نکی ها یو خبر لازم دا اغی کی تسلی تولی هی چی ولی نکی نو دا دلتا دیر خکولی فائدو و زمانگ دا پار دیر اهم و اگر دا چی گورا دا عثمان بن عفان پشان سڑے رضی اللہ عنہ اگم دگا دے سشو لیٹ شو لیٹ شو دو کارے کڑی دی یوی نیرے کڑے غسلیم نیرے کڑے یعنی یو خو لیٹ را گئے زکر خود عمر رضی اللہ عنہ وی کنا و یو خو لیٹ را لے و بیا دی صرف او دو چار دام کڑے دی یعنی خٹکی دی و بخڑی رے کڑے بلا خبرتو کم اسی دا عمر پشان سڑے چی عثمان لدہ زورن ورکی مزک ہے اچھے اس تسنے اولی گئے بغٹو پورن کھاتے اب اوچھے تو خرکو پورن کھاتے گا اب پختانے ہوئی سمر جی سادر دے تم رخ پی غزاوا سادر نخبی مو باس نو عمر رضی اللہ عنہ دے دکھتا ہو گورا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے تابیداری تا و تیوی تا تا پتہ نیستی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم با منگتا دا غسل وی دیو تر طول با مخ کیوی دکشانی روایت کی رزی امام ابو داود را وڑے دے چی دکوی دا حارث بن عبداللہ الثقفی ویزیو پیر پا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ بسیر آلما وی ما تی تپوسکو دا آگا زنانا پا بارکی چی آگا حج کی او دا اختر پورز آگا توافو کی دا اختر پورز کم توافی حج کو ممکڑے گا توافی افازہ چی دا رکن دی دینا بغیر حج نکی ویو زنانا دا توافو کی او بیا حدی بندی حیز راش او دیتا خویو بل تواف پاتی لے گا کم یو رخصتی تواف نو دا بس کئی وی عمر رضی اللہ عنہ ویچی نا دا بدا تواف کئی اولا که مسئلہ دی سے ویو رسطا منسوخ شوی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیا داگا زنانا ولی اجازت ورکڑے دے چی کم زنانا شرط دادے چی دی داگا توافی حفاظت کری او پا دی حیز را گئے نو دا مستثنہ دا بی دا رخصتی تواف نا واپس لیش خود دی ٹیم کی دا مسئلہ لیدی سی نو عمر رضی اللہ عنہ تیوی نا
دا بلازم دا هغه وخت پورې نشي وته چې څوک پورې دا طواف نه کړی. نو دې حارث ورته وی کذلک افتانی رسول الله صلی الله علیه وسلم، دغه شان فتوا خو ما له رسول الله صلی الله علیه وسلم راکړې وه، ما د هغه نه هم تپوس کړی. نو هغه راته هم دا ویلي چې طواف به کوي بیا به ځي. یو دته د غوسې نه وي عربت عن یدیک، لاسونه دې الله مات کا. دا د عربو عادتي خیری دي، دا زړه د دوی مطلب نه هسې لاسونه دې پریوزه. پښتانه کړی وي لاسونه دې مات شه. نو بعض داسې چې هغه هسې خلک په خوله دی ورته ووي وي زمانه تپوس کې د هغه څه په باره کې چې د رسول صلی الله علیه وسلم نه یې تپوس کړی دی، نو که اوس چېرته زما جواب د هغه د جواب خلاف شوی وي یاره. یعنی موږ نه ولي تپوسونه کوي د هغه څه په باره کې چې رسول صلی الله علیه وسلم پکې فتوا ورکړې ده. یعنی الله دې نه کوي کوم چې سړی خطا شي، انسان خو خطا کېدی شي. نو دا د هغه یره وه، یره وه په ځان باندې. نو ګوره لاسونه دې پریوزه، نو ته زموږ نه تپوسونه د هغه څه په باره کې کوي چې د رسول صلی الله علیه وسلم نه دې یو پر تپوس کړی، چې هغه جواب درکړی او خبره ختمه شوه. او دا زمونږ د پاره ګټ درس دی چې هغه جواب درکړی خبره ختمه شوه، معنی چې د رسول صلی الله علیه وسلم حدیث پکې راغی خو فیصله وشوه. بیا پکې مولوی صاحب یادول، مذهب یادول، امام یادول، ملک یادول، قوم یادول څه معنی لري؟ یعنې دلته هغه وایي چې رسول صلی الله علیه وسلم فتوا درکړې، ته بیا د عمر نه تپوس څه لکې؟ وګوره عمر څوک دی؟ نو چې دې دا خبره کوي نو بل څوک دی په امت کې چې د هغه خبره به د رسول صلی الله علیه وسلم د خبرې په مقابله کې؟ یو ډیر ناشنا روایت امام بیهقي راوړی دی، وی یو پیر د عمر رضی الله عنه سره یو کاتب، کاتب لیکونکی، ابدا خطونه لیکل یو شی بل شی، ځکه چې سړی خلیفه شي دغه ډېرې ذمواریانې. نو دا یو څو کسانو چې دوی به لیکل کول، نو یو کس دا ولیکل، څه خبره یې ولیکله او دی ورته لاندې دا ولیکل، لکه خطي لیکو چاته د عمر رضی الله عنه طرف نه لاندې ولیکل، وی هذا ما ارى الله امير المؤمنين عمر. دا هغه خبره ده چې الله امیر المؤمنین عمر رضی الله عنه خولی دا غیب په وکړی دی. یعنی دا خبره چې کوم وشوه نو دا الله هغه ته ور اچولې وه زړه ته، او غیب په وکړی ډېرې ورټو وینا ولیکا هذا ما راى عمر، دا عمر رای ده، ان كان صوابا فمن الله، کدا رای برابری یو خدای الله له طرف نه توفیق ده، وإن كان خطأ فمن عمر، أو كغلتي ندبد عمر غلتي تسن ذلك جدا عمر الله عمر تور خولي دنو كذبك خطأ انبياء الله خطأ خبرك انبياء ديري تو ولي كدي سي جدا عمر خبل رايدا نكدا راي سيوا يدا توفيق د الله ربنا تي بهم غرزان تنسبتنا دكدا كدا راي سيوا يدا دلاله د عمر بو خيارتوب كي یا کدا رای سیوه د دلالت د عمر په علم باندې کوي، نه کدا رای سیوه د الله طرف نه ده، او کدا غلطه ونو بیا د عمر د طرف نه ده. دا قاعده یې ده کوي تاسو هر خبره چې کوي کنه د دین په باره کې دا ورسره وایه، که زما دا خبرې صحیح وي نو دا د الله طرف نه ځي، او کدا غلط وي نو دا به زما او د شیطان د طرف نه وي. الله و الله رسول به د دینه بری او بیزاره وي، خپله غاړه ازادي کړه. سبا له دې الله را ونیسي چې تا د دین په باره کې خبره کوله او غلط او نسبت دې د هغې ما ته کو او نسبت دې د هغې پیغمبر ته کو. نو که دا قسمه خبره تا خلکو ته کړي او زړه کې دي نو غاړه دې ازاده شو. ته به الله ته ده وایي چې یا الله ما خو ته ویلو که صحیح یې د الله د طرف نه ده، که غلط وي زما او د شیطان د طرف نه، ځکه چې الله خو غلطه خبره نه کوي. رسول صلی الله علیه وسلم موږ ته غلطه مسله نه بیانوي. نو دلته هم د عمر رضی الله عنه هغه یره هغه راښکاره کیږي چې داسې نه چې الله یا د الله پیغمبر ته داسې څه نسبت وشي چې د هغې نسبت هغوی ته مناسب نه دی. د عمر رضی الله عنه یو ډیر ناشنا قول دی،
او دا ډیر مناسب دی دی مقام سره. امام بخاری معلقا راوړی او امام ابن ابي شيبه خبر پوره سند سره راوړی. احنف ابن قيس و عمر رضي الله عنه بيودا نصيحت كو تفقهوا قبل ان تسودوا. ده ډیره مشهوره وینا ده اکثر علماء په جبهه بياني عرب و عجم. تفقهوا قبل ان تسودوا علم ازدكي مخکې د دینه چې مشران شي. تسودوا یو وضاحت دا دی چې دا د سیادت نه اخیستی شی د مشرتیا. یو مشرتیا هغه ده چې علم ازده که مخکې د دینه چې الله دله یو مشرتیا درکړي. ولې بیا نه کیږي علم؟ زه موریان ډیرې شي یو دا جواب شو چې هغه چې درسې ته وپوه. بله دا چې کله سړي ته یو منصب میلاو شي که نه شیطان یې نه پرېږدي د تکبر د ده زړه ته وراچوي. لکه اوس زمونږ دا مجلس دی ته عام مسلمان ته ووایه راځه دین زده کوو دی ښه په اسانۍ راځي. یا هغه مشر چې هغه عجزه دی او الله والا دی هغه به راځي. خو چې دینداري په کې نه یو مشرتیا ورسره وي والعياذ بالله والله دي دي سي سوچ نه موږ لرې ساتي. هغه ته ځان بیا په دې داسې کمزورې ښکاري چې یعنې زه به په ځمکه ناست یم او دین به یې زده کوم. دا مشرتیا په ده کې یو نوع تکبر پیدا کړ. لازم تکبر په سړي کې راځي الله من رحمه ربي چې الله یې وساتي هغه ته ساتلی کېږي. بس یعنې زه اوس یو سړی غټ سړی دی چې صرف په لاره روانې شل ګاډیو سره روان او ده کې دینداري نه وي نو ته څنګه دې علم ته کېنئ چې راشه علم یې زده کړه. یو کوس یو سړی ما ته د دیندارو خلکو کیسې راولي خو ما وایي چې دینداري سړی کې هغه سړی سره د مشرتیا هغه کې عجزي یا او په یو ښکلی مثال دا موږ چې له چا سیرت بیانو دا دی او د ده په شان نور. نو یو مطلب دا دی چې له دې نه مخکې څه مشرتیا ده ته میلاو شي علم یې زده کړه. مشرتیا کې د نړۍ خبرې راتلی شي لکه ګوره د کور مشرتیا سړی د بچو پلار شي بې نوسي وشي زمواریانې ډېرې شي دی او هغه کس چې د هغه په اوګو دا زمواري نشته دوی په جون کې ځمکه اسمان فرق دی. او موږ داسې هم ویلی شو چې د نصیحت دا مطلب دی دا معنی پکې دننه پرته ده چې موقع دل الله در کړي نو دې کې علم وکړه مخکې د دې نه چې داسې حال پته راشي چې بیا برته دا موقع نه میلاوېږي. دا زموږ دپاره ښکلی نصیحت دی او زما دپاره بیا ستاسو دپاره نن موقع ده هر څه برابر دي هر وخت ګوره دا موقع نه وي. یو ورځ به مصروفه شي یو ورځ به بیمار شي یو ورځ به بوډا شي یو ورځ به مړ شي او نن موقع شتي نه همیشه تاسو یې نه همیشه زه او نه به همیشه موږ یو ځای یو کیدای شي یو خو یو ځای نه یو. نو ځکه دین زده کوي او د الله په دین ځان پوه کړي مخکې دینه چې دا موقع ده نه الله واخلي. د رسول صلی الله علیه وسلم تعظیم د هغه د سنتو د تعظیم خبره خو موږ کړو د هغه د طریقې قدر به څنګه کوو خو د رسول صلی الله علیه وسلم قدر به څنګه کوو دې کې صرف یو کیسه ذکر کوو. کیسې به کې ډېرې دي خو بیا به وخت ډېر ولګي. امام احمد یو اثر راوړی دی د عبید الله ابن عباس نه رضی الله عنه. یو عبد الله ابن عباس دی بل څوک دی؟ عبید الله ابن عباس دا د عباس رضی الله عنه زوی دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تره. هغه وی ډېر ناشنا قصه ذکر کوي وی کان للعباس میزاب على طريق عمر بن الخطاب رضي الله عنه. ده عباس كور كي ناوغي چه كما لگه دلوا او بحر تراوه چه ودا غيره بدا وبره بيدي نو پا دي لارباني با عمر رضي الله عنه تراتو. ده ده رسول الله صلى الله عليه وسلم ده وفات نما ده قصر آقه ده نو عمر رضي الله عنه وپر ده جمعي ده ورزي ده پارا خمزي داري کپڑي واچه وده وروه تو
وقد كان ذبح للعباس فرخان. العباس رضي الله عنه بكور كي سمرغي اچرغ سشي على لكڑے شوي. فلما واف الميزاب صب ماء بدم الفرخين فاصاب عمر. سبحان الله دي شكل دينا وقيت الرسيد ابو بور واړو لري چې وينه سپايشي او وينه بچاره ابو عمر رضي الله عنه هجومي منزل روان دي. نو عمر رضي الله عنه امر وکړو چې دا نا وقي زلت سبب يا ويننم دا بلري کوي. عمر رضي الله عنه به کور ته لاړو پوری کپڑی ویستی او نوری کپڑی واچوری راگے خلق لے امامتی ورکڑا اے باو کی مشو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کی نشت عباس رضی اللہ عنہ پسر آگی و تیوی واللہ انہو للموضع الذي وضعه النبی صلی اللہ علیہ وسلم تا ہو اگنا وگید لری کولو امر کڑا و اگا منگ لریم کڑا خدا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بخبر اللہ سوئے لگا ولی و تغازی کی چیدے دا خبر واری دا خبش و سخ وی تا لزا قسم در کوما دا ناوگی خوبے لگے خدا با دیسی نلگے دا با دیسی لگے چی زمان پا اگو بودری گا وہ بے لگے لما صعدت على ظهري حتى تضعه في الموضع الذي وضعه رسول الله صلى الله عليه وسلم. أخلكو تيوي أمير المؤمنين من قولنا أنا ده رسول صلى الله عليه وسلم ما تدي سبته إذا قال قولي ندق شان يقول هذا كين استو عباس رضي الله عنه ده قبوا قوما إلى باس ودريته وغي وشتكو أغزيته وغنا وغي وابس ولا قول تعظیم در رسول صلی اللہ علیہ وسلم در دی سلی پا سینے کی سم رو یعنی دست در گناہ کار خونے دے کردے کاری در گناہ کردے چبی دا دخل کو لطلو را طلو لار دو کل یو شے کل بل شے رازی نو دا دی زینے لے رئے کئی بس خوچی سب دو رپت ہو تو لگے دے چی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا پخپلے لگے ہو لی دا نبیوی دا واپس کے او پا دی طریقے سر بے واپس کرو سعیب ابن یزید وی زب مسیح نبوی کی ورز ولانو ما فحصبنی رجل وزیو کس پا کانی لیسی ویشتم پا اوڑی کی کانی باند ویچی موقت عمر بن خطاب رضی اللہ وی ما تویچی لارش تک دو کسان راولا وی جماعت کی دو کسان ناسو وی زب سورل میں موطی چی امیر المومنین مراقوانی راشی چی کل ابو رالوی دو توی چی من انتوما سو کی تاسو یو روید کل ازی من این انتوما تاسو دا کم زی نراغلی اگو توی منگ دا طائف نراغلی کتاسوی دا مدینی وی کنا لأوجعتوکوما ما دلتا وحلی تاسو سزامی در کولا ترفعانی اصواتکوما فی مسجد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا جمعات کی بچکا چکا خبری کولا عدب در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی سڑی پوزلے کی سمرہ دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود دنیا نتلے او قبر کی دی خود آگا پو جمعات کی تاسو سنگا سنگ تاسو چی دی آوازو چیتا ہوئی او ذکر گورو پا دی دلیل دام دی چی دی صاحب تی آوازو نکو دا یا لکا راشتا سی چی دیو کو پکانی ویشتا زدگا اولنے کسی آگو اگر دو پسی بیا دے لے گلے نو پا کانی ویشتو تو دے خوراش نو اکتا سو دے دیزی ہوئے نو بیا میں سزا در کھوئے دیزی نمانگ تے گورے بلا فائدم رہو تا دیر اہما دا طولو خلقو سر بیوشن معاملے نکی دا خلقو حالاتو تا بگوری دا خلقو عاداتو تا والاقی تا بگوری دا فرق پاکی کھوئے گزار بہو سرکی لیکن اس باز علاقی دیسی چی داگی خلق مشہور دی پا دی چی دوی کی سڑی توب دے تعلیمون اکڑی دی علمون اکڑی دی یو علاقہ دی سی را چی اگر رئیز علاقہ دا نا تعلیمون چا کڑی نا علمون اکڑی
نو تب د دغه علاقې د خلکو سره دې سي معاملې نه کې لکه څنګه چې ته دې بل علاقې د سره کې ولي ولي تاسو ته چې غلي ناشې روجم فرق د دوی په حال کې دی یو شه معامله به نه کوي نو دغه شان تاسو جون کې چا سره معاملې راشي که نه نو مخامخ سړي ته ګوره کله داسې وشي لکه ستا معامله راغله د ځوان سره او د بوډا سره فرق به نه کوي که نه د هر چا خولې ته وردانګ دی ونو غواړي یو سړي ته وردانګ کړي سپینو ډکو لحاظ به پکې نه کوي فرق خو به کوي که ښه د ځوان سره مسله راغله او د ماشوم سره راغله یو شان خو به نه وي که او د نر سره مسله راغله او د زنانه سره راغله فرق به کوي عالم سره مسله راغله د جاهل سره راغله فرق به کوي یو مخوري سړی دی په علاقه کې خلکو ته د عزت په نظر ګوري او د یو عام سړي سره دې مسله راغله ته به فرق کوي دا هم د دې ځینه دا مسله راووته چې عمر بن خطاب هغوی ته وي که د مدینې وي ما وهلی ځکه چې د مدینې خلکو د دې ادب نه پکار چې خبرې په مکه مسجد نبوي ته ځي راځي خو چونکې دا طائف نه راغلي دي علاقه لري دا نو دوی په دې خبره لا نه دي پوه نو ځکه یې معاف کړو خو دا چې موږ ته واضح شوه چې وګوره دې سړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم څومره ادب او احترام به کوو یو روایت کې داسې راځي دا په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی ابو سعید الخدري رضی الله عنه وایي زه په یو مجلس کې ناست وم د انصارو سره دې کې ابو موسی اشعري رضی الله عنه راغی راوي ابو سعید الخدري دی دا قصه د ابو موسی اشعري کې دي دواړو صحابه کرامو په نومونو کې اکثر سړی کره خطا شي ابو سعید الخدري ابو موسی الاشعري ابو موسی راغی كأنه معذور دي سراغ لك يري دري تي لك بس يري راغلي كنا بس هو بعدون بتلجي يسري ويجي ويجي سنغران انا هو تو قصة شروق ابو موسى الشعري رضي الله ويجي لالم بو عمر رضي الله عنه بس دري بيري متي اجازة وقتو ده دن نتلو ده سورة طريقة ده تو اجازة سو بيري علي دري بيري فلم يأذن لي ناقم على اجازة رانكو فرجعتو جواب پس راغله نو بیا ما ته آواز وکړ چې څه چلی لکه ته خو د دریو نه بعد ولاړې وایي ما ورته وایي چې درې پیرې مې اجازت واغستو تا اجازت رانه کړو زه واپس شوم دا خبره ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلې ده چې چا ته درې پیرې په درې پیرو کې اجازت میلاو نه شو فلیرجع نو دې واپس شي وایي چې څنګه ما دا خبره وکړه ما ته وایي چې زما دې په الله قسم وي ته به په دې خبره باندې ګواه راولې او که ګواه دې رانه وستو نو داسې سزا درې درکوم چې یاد یې ساتې امنکم احد سمعه من النبي صلی الله علیه وسلم په تاسو کې چا دا خبره اورېدلې ده رسول الله صلی الله علیه وسلم نورو ته وي ابی بن کعب ورته وي دا امیر المؤمنین دا مسله خو داسې صدقه نه ده څه پیچیده دا خو په دې مجلس کې د ټول نه کشر به تا ته ووایي فكنت أصغر القوم أبو موسى شعري رضي الله عنه أبو سعيد الخدري رضي الله عنه ويبطول كي ولك يزوما نو إذا باسي دم أو خبر ما توقعه چه رسول صلى الله عليه وسلم دا خبر كده زبه قوائيكو يرويت كده دي چه عمر رضي الله عنه بي أبو موسى شعري تووي وي زبه تا بدقومان نيما تخ سړی نیک عمله سړی ولكن الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم شديد د پیغمبر نه خبره نقل کول ډېر ګران کار دی نو ځکه پکې موږ لږه سختي کوو تعظیم د رسول الله صلی الله نن سبا کینی په ممبر باندې او به شروع به وکړو پیغمبر ویلي دی او پیغمبر یو پیر روانو جو یو بوډۍ ښځه را روانه وه یو هغې به په سر کچري را ګزارلې وه او یو بوډۍ را روانه او سامان ورسره وو پیغمبر پسې ورغی او سامان یې ته اوچت کړو هغې ورته بیا دا قصې وکړو هغې ورته دا قصې بیانېږي هېڅ پروا یې نه چې زه خو دې خبرې نسبت پیغمبر ته کوم دا به یي پرشته د پیغمبر نه ثابت یو تر ته ابو موسی شعري د ابو موسی شعري معمولي سړی دی خو د عمر رضی الله عنه دې احتیاط ته وګوره ویدیسي
دي سي چا وريدلي نو چې کله قوامل او چې اوامر المؤمنين ما موريدلي بیا بیا نو خدینا بله غټه مسله را ووته کېدي چې ستاسو ورته سوچ نه تلی کله نا کله د یو غټ سړي نه هم یو مسله یېره شي یا معلومه وتلی لکه عمر رضی الله عنه د حدیث نه معلوم او زمونږ ذهن څه جوړ شوی لکه اوس یو عالم دی چا دې تپوس کو چې یاره شیخ صاحب دا مسله هغه تېر دا ماتې نه دی یاد دوی به یو بل ته وګورو دا رسې شی علم دی هغوی چې ماته نه دی یاده علم مونږ دا سوچ دی که نه زمونږ دوه سوچ دی یو چې عالم دې ته وایي چې د الف نه د یا پورې دنیا کې چې څومره دیني مسلې دي او کتابونه دي هغه ټول دې ته یاد دي دویمه څه چې یاد کړي هغه به د ذهن نه نه وځي دا خو د کمپیوټر هغه هارډ ډسک دی چې مسلې دې ورته ور واچوله بس بیا پکې پرته یي او مونږ په دواړو کې غلط یو انسان که ډېر هم علم وکړي خو ډېر ترې پاتې دی انسان کمزور دی نو کیدی شي چې یو عالم ته یو مسله نه یې معلومه هېڅ خبره نه او دا د هغه په مقام کې کمی نه راولي دویمه او داسې کېږي او ډېر کېږي او زمونږ سره شي په خپله چې سړی مسله ښه یاده کړي خو چې کله یې مراجعه ونه کړي او بیا مطالعه ونه کړي هغه مسله ته یېره شي نو کله بیا بل یو سړی لګیا چې خبره ذکر کړي شټاټ کړي څه شټاټ کړي د ذهن ته راځي او ویل کوي دا خو ما اورېدلی وو او ما لیدلی وو خو د دې ذهن نه وتې وه انسان دی بل ګور د علما نه دي دا الله ناشنا بندگان پیدا کړي ته سوچ وکړه په دې معمولي ذهن کې د دومره مسلې کېنول او ډاکټر دی ډاکټر یو فن دی بیا په هغې کې هم دی په دغه کې خاص انجینیر خپل یو فن دی د بل خپل فن دی دا دومره غټه مسله نه ده خو چې کله ته علم کې دیني که نه هر قسمه مسله به ته ذهن ته وراچي د لغت مسله د فقه مسله د حدیث مسله د تاریخ مسله تخریج مسله بله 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 عقیدې مسله ټول به ته دې کوپړې ته وراچي نو که چېرته د دې کوپړې نه څه وځي نو ته یې بې مه ملامته کوه چې انسان دی انسان څه دی کمزور بل د عمر زیاتېدو سره هم د سړي حافظه هغه کمزوري کېږي نادرن داسې یو نیم کس یي نادرن کله نا کله چې د هغه حافظه بالکل قشن پاتې شي نور غټ غټ محدثین غټ غټ محدثینو په باره کې راځي په تاریخ کې وایي په آخري وخت کې د حافظه ګډوډه شوې وه بعضو باره کې راځي وایي آخري عمر کې ته خبره یېره شوې وه بالکل ورته څه یاد نه و انسان دی کمزور دی تاسو لا بعض بوډاګان لیدلي نه کله نا کله په داسې بیماري راشي چې هغه خپل بچي او ښځه هغه نه پېژني دا خو انسان دی نو د دې ځای نه دا مسله راووته چې غټ نه غټ سړي ته هم کېدی شي یو مسله هغه نه یې معلومه نه یې رسېدلی وته اوس په دې کې مونږ عمر رضی الله عنه نشو ملامته کولی ولې ځکه چې هغه ته دا حدیث نه دی رسېدلی کله چې مونږ د امامانو په باره کې دا خبره وکړو بیا دا خلک سره کېږي شنه کېږي لکه د عمر رضی الله عنه مبارک مونږ ټولو دا ومنله چې او دته دا حدیث رسېدلی ټولو ښه په آرام مونږ ناست یو ښه په مزې سره وایو خو که زه اوس دا ووایم چې امام ابو حنیفه رحمه الله ته دا حدیث نه ورسېدلی امام صاحب ته نه و رسېدلی امام شافعي ته نه و رسېدلی امام مالک ته نه و رسېدلی نو تا خو لږ ساعت مخکې د عمر رضی الله عنه مبارک ومنله چې او عمر ته دا حدیث نه و رسېدلی نو چې د عمر رضی الله عنه په شان اوچت شخصیت نه دا حدیث پاتې شوی دی نه یې رسېدلی نو د عمر نه بعد راتلونکي د عمر په مخ کې څه دي لکه ته د امت یو عالم رالی عام عالم عمر بن خطاب ته وګوره هغه ته وګوره عمر بن خطاب رضی الله عنه باندې داسې حال راغلی دی په نورو صحابه کرامو راغلی دی په هغې مونږ په عامو درسونو کې هم ځای په ځای مثالونه ذکر کړي دي عمر بن خطاب رضی الله عنه الله ډیره پوهه ورکړې وه ډیر پوهه انسان وه الله ډیر علم ورکړې او چې کله خخ کړی شو که نه نو عبدالله بن مسعود رضی الله عنه وایي نن مونږه نهه برخې علم په خاورو کې کېښود د علم لس برخې دي وایي نهه پکې مونږ په خاورو کې کېښود
او منګه حدیث بیان کړو بیرت نه بیانو اگر رسول الله صلی الله علیه وسلم چې خوب لیدل او ما سره یو لوخه دی او پای کې پی دی او ما وسکل بیا می هغه ورکو عمر بن خطاب رضی الله عمر بن خطاب سم وسکل صحابه کرام یا رسول الله تاسو د دې تعویل سره وستو هغه ته سو علم چې رضی سره علم دی عمر رضی الله عنه او یو حدیث کې دی سرازی رسول صلی اللہ علیہ وسلم امام محمد را وڑے دے وی دا ہر نبی پا امت کی داگنا بعد معلم او معلمی معلم آگا کس چاگتا خود لے کی گی معلم چاگے بلتا کی فا ای یکن فی امتی منہم احد کس ما پا امت کی سب دا صفات والی کنا فہو عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ دا عمر جا ان الحق على لسان عمر و قلبه حق الله د عمر په جبه او په زړه جاری کړی دی نو څنګه به د دې انسان سره پوهه نه وه او ځکه قبیصه ابن جابر وی امام احمد دا اثر راوړی دی وی ما رأیت رجلا قط اعلم بالله ولا اقرأ لكتاب الله ولا افقه في دين الله من عمر دا الله په کتاب چې عمر څومره پوهېدو دومره په ما څوک نه لیدلی چې پوهېدو او د الله چې څومره پېژندو دومره وی چا نه پېژندو او د الله کتاب چې به څومره ډېر وي دومره ما څوک نه لیدلی چې دومره وي دې سړي له الله نه آشنا علم ورکړه او څنګه به ورسره علم نه و او الله رب العزت هغه له د اوچت مقام ورکړی دی ګوره د علم نه اندازه ولګوي زه صرف یو واقع ذکر کوم او دا ډیره فائدہ مونه واقع ده او خصوصا روافیز او شیعگان د دې قصې نه نور نور څه جوړی صحیح بخاری صحیح مسلم کې حدیث تر عبدالله بن عباس رضی اللہ عنہ وی کله چې رسول صلی اللہ علیہ وسلم باندې زن کدنو بالکل آخری وخت و فی البیت رجال او داغه په خوا کې داغه په کور کې سړی ناشو او یو پکې عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ناشو په سړو کې نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی چې هلوم اکتب لکم کتابا لا تضلوا بعده راشی مال راولی آغا سچی پاگی لکل کیگی چستا سو دا پارا سلکلو کم دا دین بعد بتا سو بیا نگم راہ کیگی یعنی سا آخرنی وسیعتونا نتکو نکو پاگی معاملو کو بیا بین گمراہ کیے گئے دیتا حدیث القرطاس ہوئی کرطاس پا ربی کے پانی تا ہوئی یعنی رسول اللہ علیہ وسلم پانی را گوختا قلم را گوختو چی رہ اڑی چیز سوولی کم داگین بات بتا سونا گمراہ کیے گئے عمر رضی اللہ عنہ پا کی دا خبر اکڑا او دا دید علیہ سے شیعگان روافظ سخت دشمنی دا عمر رضی اللہ عنہ سرکی وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد غلب عليه الوجع رسول الله صلى الله عليه وسلم بني بماري زيادة شهيرة تاسو دي سخت تنقري وعندكم القرآن وقرآن هو من سرشتي الحمد لله حسبنا كتاب الله زمان ده بارد الله كتاب كافي ده كرن نور سو سيات بكي فاختلف أهل البيت ندغ كور كي جي كم سلي ناس تدغوي بمنسكي اختلاف بيداشو دو رایش بعض اوی چی دا عمر خبر سدا سیده پا دی زنکدن کی واقع سر تکلیف ورکوی چی اگر وسیعتونو کی خود دقا کتابی دا اللہ را طرف نراوڑے دیکن پا دی با عمل کو بل فریقوی چی نا لکل دی اوکی فلما اکثر اللغطا والاختلاف عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نچی کلوی دوی شور لیر کد رسول اللہ علیہ وسلم پا وقت کی پا خواہ کی اگر وی قوم وزی وزی بہارتا اگر سوی چوکی در زنکدن سمرہ سخت ہے بیماری سمرہ سخت ہے اگر بخواہ کی شورم جوڑ شی اختلافم جوڑ شی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وزی وزی بہارتا زی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر لی کل و نکل دا عمر رضی اللہ عنہ پوہی تو گو رضیلتا اغدیسی علماء وی امام نووی رحمه اللہ پا دیلی رو گده خبره کرده
ويبدي بني العلماء اتفاق ته كمجدا هدي الشرح كده جدا دليل ده دع عمر رضي الله عنه ببوها باندي أو داغا بجور نظر باندي ولي يو خو هغه دا سوچ وکړو چې رسول صلی الله علیه وسلم بیمار دی نو تکلیف ولې ولې ورکوئ؟ او موږ سره کتاب شته. دویمه الله اکبر وی عمر رضی الله عنه دې طرف ته سوچ کوو که اوس چېرته دا پیغمبر پکې څه نوي څه ولیکي او بیا موږ پرې عمل نشو کولی نو دا خبره به راته ښه سخته شي. نو اوس موږ سره دغه قرآن دی دا پوره دی که په دې به عمل کوو. لیکن الله د طرف نه قرآن ناغلی دی به واضح او بل دا چې الله قرآن کې ویلي الیوم اکملت لکم دینکم نن ما ستاسو دین پوره کړی دی دین خو پوره شوی دی. په کوم ورځ چې دا آیت نازل شو دین څه دی؟ عمر رضی الله عنه دغه ته هم سوچ کړی دی یعنې چې رسول صلی الله علیه وسلم داسې څه پاتې نه دي چې هغې د لاسه دین نیمګړی دی دین خو پوره شوی دی نو څه لی پازابو. نو عمر رضی الله عنه په دې ذکر ډېر په حق او د دې نورو نه د امام نووي رحمه الله شیعگانو د دینه غټه جاخه جوړه کړې ده. د چا سره چې څه نه وي خو لازم څه نه څه خو به وي کنه. د شیعګانو دا مذهب دا په دې قصو په دروغو په دې ټول بنا دي. هغوی هغو ته ځای میلاو شو. اصل کې وي رسول الله صلی الله علیه وسلم دا لیکله چې زمانه بعد به خلیفه علي هغوی عمر پرېښو پریخو عمر وی نو دیزی کی سوال دی دی شیعگانو نا اولنی دا کار یوازی دا رای یوازی دا عمر وی که نور سوکو سرو سه دلیل لیج نور سوکو سرو کسانو کی اختلاف پیدا شو یوا دوی ما چې دا وصیت د خلافت ته او دا واجب دی او دا د الله د طرف نه حکم راغلی چې علي رضی الله عنه به خلیفه وي نو بیا رسول صلی الله علیه وسلم د عمر د یوې خبرې د لاسه څنګه هغه خبره پټه کړه چې هغه الله ورته ویلې وه پوه شوې که هسې د پیغمبر په باره کې داسې ګمان کول ما و تاته چې الله یو حکم وکړي ما و ته یې پټولی شو نشو پټولی پیغمبر ته الله یو مسله ښوولې ده او د هغې بیانول واجب دی او د عمر رضی الله عنه د یوې خبرې د لاسه پرېږدي دا پیغمبر کولی شي بله که چېرته د دې خبرو د لاسه دین نیمګړی پاتې کېږي د کومې خبرې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم لیکي او دوی چې عمر رضی الله عنه منع کړو او وایي دین نیمګړی پاتې شو آیا الله په دې راضي دی چې دین دې نیمګړی نو بیا ولې دغه ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم غلی شو؟ درېیمه خبره بله واله که چېرته دا خبرې دومره اهمې وي چې زیاتې وي یعنې نوې مسلې وي او د علي رضی الله عنه د خلافت سره تعلق ساتو نور احکام پکې وو نو ولې ستاسو په رسول الله صلی الله علیه وسلم څه ګمان دی؟ هغه ته دا پته نه وه چې دا مسلې لازم دي نو صرف د عمر د یوې خبرې د لاسه یې پرېښودې کېدای شي داسې دلیل دی په دې باندې چې دوی دا خبرې ټوله سړه کوسلې دي هسې پالتو خبرې دي عمر رضی الله عنه هېڅ زیاتی نه دی کړی بلکې حق د هغه سره وو وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم بیمار دی او موږ سره د الله کتاب شتي که نه بس د الله کتاب زموږ دپاره پوره دی رسول الله صلی الله علیه وسلم غلی شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غلي کېده او بیا دا خلک لرې کول چې ځای وځئ دلیل دی په دې باندې چې دا خبرې په دې دین دا کوم چې موږ سره دی په دې زیاتی نه وي لکه کېدای شي داسې وصیت وو داسې مثال در لرکوم چې د مونځ پابندي کوئ دا نشته قرآن کې شتي عقیدې یو مسله د الله بندګي خالص کوئ ځای په ځای رسول صلی الله علیه وسلم بیان کړی هغې نه مخکې قرآن کې دي زکات مسلې د روجې او د حج مسلې د جهاد مسلې نورې ټولې شتي نو که چېرته داسې داسې خبرې وي چې د دې په نه بیانولو سره دین نیمګړی پاتې کېدی نو بیا زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم چېرته نه غلی کېدو بلکې عمر ته به یې ویلی چې عمره کېنه کېنه دا خبرې لازم دي او راوړئ ما له قلم او پاڼه چې زه دا خبرې ولیکم دین نیمګړی پاتې کېږي په هغو ته خو ځای میلاو شو نو وګوره
چکل چکل تته پوسو کی چته شینه چې خلیفہ در رسول الله صلی الله علیه وسلم نه بعد علی ویا کم ذکر راغلی نو یم په تاسو څه خو لای هغه عمر پرې خو ته نو تا ته څه پته ولګی دا دلته ته پوسو ته څه پته ولګی دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دلته د علی د خلافت خبره کوله ها د ورځ زما دی کسر بس راغلی پنجاب یو ډیره مخکینی خبره پاوخ کی زدی جامع کیو منو اگر بودی حدیث تکرتاس باید ما سر باسو کو او دا پا انترنیٹ بانی کتاو سیدی پا روزی که بدا سکایپ چلی دو یو شای بوجی خلکو پا غیر ابی تیک کوری پا غیر ما سر دی گیا نو پا داگا ورزو که کلی سر دا علم ازدکی و داگا ورزی خصوصا دا نیوی نیوی ورزی سلی جذبه دیره ارچا سر باس خبری تری شوکی چی لگه دا کما چی ما ازدکری دا طول تو ورزی ناغه ما ته دا حدیث تا قرطاس وی بیا من با ایدیر خبری کن خوی او نقطه دلت دا ما تا غو وی وی دلت خوی لیکلا چی علی رضی الله عنه بخلیفهی خو عمر پری خودو ما نه اغا دانا لیکلا وی سه لیکلا ما رسول صلی اللہ علیہ وسلم لیکلا چی ابو بکر بخلیفهی خوشور جوشو سڑی را درم شو ما توی تو دزن نخبری بودی را بودی تا تا چای ویلی چا ابو بکری لیکنو ما تا تا چای ویلی چا علی لیکو بلکه ما زمان دا خبر دیر نیجدی دزن که چرا نور و حدیث و نیشاری ملویگی چه زمان بعد بخلیفه ابو بکری نو دالا که دیشی چی دلت دک خبر لیکنه چه زمان بعد خلیفه ابو بکر دی نو که چرت نسرم دا باس کهی کنی چی دای لیکنه چی اگه با علی و نا لیکنه چی اگه با ابو بکری نو دی بتا تو چی تا تا سپتا دا تو تا تا سپتا دا نکه سه سری تو پکی غلی بچو که سری تو پکی ری بیا بر سرم لیگیه لکه ورز بعدی بریلی سر باس کو پا ویڈیو کی لیگیه نا آگه تا ما یو خبر ما تا یو مسئله زکر کرده ما پا دی سه دلیل لی غلی شو بیا بلا مسئله در آلا ما پا دی سه دلیل لی غلی شو لیکن ما تا کو دلیل ملی نباید وی دلیلون خو ما تا انبار لگه ولی خو نو مهدا خوسته توی باس روان دو خالق دلیل دیزی که پیش کی وی ما کمیس نده بسته بنین که ناسیم او منگ در رسول صلی اللہ علیہ وسلم نوم پا بنین که نالو منگ ستازو پیشان بیده بنی دلائل بخوی تا مزلی دلائوی و ارمان چی کمیس وی نو بای سنتا قزی تلاس که روان چی و دا کمیس چی منگ دا دلائل گو امت ستا دا دلائلو نمحروم پاتی کی صرف دا یو کمیس تلاسا خدا کمیس روان چی نو چی سڑی تو پکی نئی او نیمہ نئی نبید آگا سر بحث فائدہ آگا نکی تسر خبر خبرو کو واضحات اللہ رب العالمین دی زمان حشر دی عمر رضی اللہ عنہ سر اوکی اپل ازمی یو ویڈیو لی دا یو زنانی یو علیم تا تیلی پونو کی سنی علیم تا او تویوی زکر بلا تا تلی اوما او نجف تا تلی اوما او آل تا تلی اوما او دل تا تلی اوما استاد پارمی دو آگاین او گوختی دا شیگان رو آفیسی کم عربیوی دو عرب دی عربی نسلی تو پتہ لگی جدا دا گلیم عربی نپتہ لگی جدا شیگانو کل خو استاد پارمی شیخ دیری دو آگاین او گوختی ناگو توی دو آگاینی دی چان او گوختی اول را تدوه وی دا اللہ نا وی سد دعای دی او گوختا وز دیل راست جا اللہ نی گوختی لی بیاگو سید سد او گوختی وی ما وی چی اللہ دے دے دک عائشی سر را پاس سیدا چی دے پی دیر مہین دے پا مخول دفاع کئی دے دے تخیری کری دی دے دے تخیری کری آگا شیخ فسترو کی اوخ کراش وی زمانگ دمرا نصیب بیوی زان دا پار ایسا دعا وقتا وی ما دا دعا وقتا چی اللہ ما دا عمر رضی اللہ دا قاتل دا ابو لولو سر را پاس سید اللہ دی زمانگ حشر دا عمر رضی اللہ سر اوکی وزمون حشر دي الله دا أمهات المؤمنين سروك وصحابة كرامو فنوكرانو كي دي الله من رباسي ومن لدي الله دا مرق پوري دا صحابة كرامو دا دفاع دا غوي دا شان دا بينولو دا غوي پا طريقة بي دا عمل كولو توفيق راكي إن شاء الله باقي خبري برا روان درس كي كو هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد